دا د پاکستان صوبه سند او د کراچي ښار چیري چې د پښتنو په هوټلانو باندې ځایي خلکو حمله کړې ده. تاوانونه ورسي، کرسیانې ماتوي، ویټران وایي، باروالا وایي او دلته سخت تاوانونه رسي. په کراچي کې د پښتنو کاروبار نن هم محفوظه نه دی. پښتانه ته د آسماني مخلوق په سترګه ګوري، هېڅ انسان یې نه ګڼي. تاسو وګورئ دغه ظلم جبر، دا تاوانونه تاسو ویلي. کراچي کې پښتنو سره ډېر ظلم شو دی. دا اوس د هوټلانو حال دی، هوټلانو والا وایي. पेश को बड़ा वाले सारे